سلام، د هیواد تلویزیون قدرمنو لیدونکو، د دې مهال خبرونو ته مو زه لیمه بسی هرکلی کوم. د کونړ په مرکز اسداباد کې نن سلګونو کسانو د پاکستان پر ضد مظاهره وکړه. دوی له پاکستانه وغوښتل چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې له مداخلې لاس واخلي او راکټي حملې دې زر تر زره ودروي. یو شمېر دغو مظاهره کوونکو له رسنیو سره په خبرو کې ویلي، که پاکستان خپلې راکټي حملې ونه دروي، د ولسونو له تند عکس العمل سره به مخ شي. مظاهره کوونکو همدارنګه له نړیوالې ټولنې وغوښتل پر پاکستان فشار راوړي څو په افغانستان کې د جنګي ډلو له ملاتړه او لاسوهنې ډډه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې نن سهار هم د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې یو ځل بیا د پاکستان له لوري 22 توغندي ویشتل شوي دي. د ننګرهار چارواکي وایي له ډیورنډ کرښې څخه نږدې په لالپوري او ګوشتي ولسوالۍ کې اضافي افغان ځواکونه ځای په ځای شوي دي. د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل پرون وویل افغان ځواکونه پوره چمتو دي چې له خپلې خاورې دفاع وکړي. لالپوري او ګوشتي ته وروسته له هغې نور ځواکونه استول کېږي چې د ډیورنډ کرښې ها غاړه د پاکستاني ځواکونو لخوا راکټي بریدونه سلګونه کسان خپلو کورونو پریښودو ته اړ کړل. بلخوا ننګرهار کې وسلوالو طالبانو څخه د اړیکو په تور 10 تنه نیول شوي دي. د ننګرهار ولایت وین عطاالله خوګیاڼي رسنۍ ته ویلي چې تېره شپه شاوخوا 2 بجې د خوګیاڼۍ ولسوالۍ هاشمخیله په سیمه کې ځانګړو ځواکونو د وسلوالو طالبانو د یو قمندان پر کور عملیات کړی چې په پایله کې یو مقاومت کوونکی وژل شوی دی او 10 تنه نور یې وسلوالو طالبانو څخه د اړیکو په تور له ځانو څخه ژوندي بولي دي. نوموړی وایي د دغو عملیاتو پر مهال په یاد کور کې یو شمېر وسلې هم ځانګړو ځواکونو ترلاسه کړي دي. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنۍ ته څه نه دي ویلي. د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو په لوګر کې د طالبانو د 1 کسیزې ډلې مشر ملا نجیب نیولی دی. د ملي امنیت ریاست لخوا نن په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې ملا نجیب په لوګر کې د طالبانو لپاره مالي امکاناتو ترلاسه کولو په هدف پاکستان ته تللی و، چې د بیرته ستنېدو پر مهال د امنیتي ځواکونو لخوا په لوګر کې نیول شوی دی. ملي امنیت ریاست وایي له نیول شوي طالب قمندان څخه زیات اندازه پیسې د جګړې او عملیاتو طرحې او نور مشکوک اسناد هم ترلاسه شوي دي. تر دې وړاندې هم د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو یو زیات شمېر کسان د ترهګریزو فعالیتونو په تور نیولي دي. د لغمان د بادپیش ولسوالۍ اړوند مروت کڅ په سیمه کې ناڅرګندو کسانو د یوې کورنۍ 10 غړي وژلي دي. د دغه ولایت ویان سرحدي ځواک رسنۍ ته ویلي چې تېره شپه ناوخته نامعلومو کسانو د ملکي خلکو په یو کور 2 لاسي بمونه غورځولي او د دغې کورنۍ 10 غړي وژلي او 4 نورې ټپیان کړي دي. نوموړي وویل چې په وژل شوي کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. ښاغلي ځواک وویل د ولایت مقام امنیتي ځواکونو ته لارښوونه کړې چې د دې پېښې عاملین پیدا او د قانون منګلو ته یې وسپاري. د افغانستان د کرکټ 2 لوبغاړي د هندوستان IPL سیالۍ ته وپېژل شول. د هندي رسنۍ د معلوماتو له مخې د هندوستان د غوره لیګ سیالۍ بولې په هند کې روانه ده چې تر دې مهاله د افغانستان له 3 لوبغاړو څخه 2 اخیستل شوي چې راشد افغان په 4.5 لک هندي کلدارو او نبی ساحل 1.5 لک هندي کلدارو د سنرایز حیدرآباد لوبډلې پېژلي دي. د IPL سیالۍ د بولې لپاره د افغانستان څخه 5 لوبغاړي راشد افغان، نبی ساحل، شهزاد محمدي، دولت زدران او اصغر ستانکزي د افغان د کرکټ بورډ لخوا معرفي شوي وه. او وروستی خبر هم دا چې په سومالیا کې چارواکي وایي په پایتخت موګادیشو کې یو موټر بمې چاودنې 4 کسان وژلي او 10 تنه نورې ټپیان کړي دي. خبری آژانسونو راپور ورکړی چې د چاودنې په قربانیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. تر اوسه پورې د دې برید مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. الشباب د یکشنبې په ورځ سهار مهال یو اعلامیه خپره کړه چې په کې د دې هیواد نوي انتخاب شوی ولسمشر محمد عبدالحی محمد مرتد بللی و. بلخوا بیا د سومالی سید وزم اعلان کړی چې د دې چاودنې د عاملینو په موندلو کې مرسته کوونکي کس ته به $100 میلیون د جایزې په توګه ورکړي. د هیواد تلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مو مننه کوم. We'll be right back.